در این مورد بیشتر بحث میکنیم با مهمانانم سید اکبر سیال وردک آگاه مسائل سیاسی و عزیز الرحمن رحمانی آگاه مسائل اقتصادی که هر دو اینجا در استودیو با من حضور دارن. بسیار خوش آمدین مهمانان عزیز آقای وردک من میخوایم ابتدا دید شما را در مورد برگزاری نشست مهمی که در بروکسل بوده و اتحادیه اروپا از او میزبانی کرده داشته باشم سلامونه تاسو ته محترم ملمت او د برنامه ټولو لیدونکو او ريدونکو ته کلکه غربيان یا کاغه نظامونه غربي نظامونه وي ک افراد وي د دوی ترناستو د دوی د مجلسونو د دوی د میټنګونو ترشای خاص اهداف وسی د غبروکسل کې چې کما ناست تر سره سولہ یا نوریناستی چې په دوحکی یا په اسلوک یا په نور ځایونه کې تر سره شوې دي دوی مشخصا درې اهداف لري په دغه ناسو کې اول اهداف د چي استخباراتي اهداف په دې ناسو کې تر سره کیږي دوهم بشري یا ارزښت اهداف په دغه ناسو کې وي او وس فعلاً دغه ناسو کې کومونګورته وای رقابتي اهداف یعنی د غدري اهداف چې هر غناسته دوی تر سره کوي غاربیاں کغه افرادي او کوم نظامونه یې دغه اهداف دوی تعقیبوي پدند اوس کما ناسته چې په بروکسل کې تر سره سولې چې دا نمایندګي هغه ملګر ملتونو یاد دی غوښته د ډیر تمرکز په دغه ناستو کې په ارزښتۍ برخه کېده چې هغه د حقوق بشر مسله د خصوصت دي کار مسله د دیموکراطي مسله د دوی د مرستو د دې دي حقوقو د تلف مسله یعنی دغه ناستکي کله چې د ملګر ملتونو په وسعت تر سره کیږي دلته به د هر ځخت هغه ډیر تمرکز په دغه برخه باندې وس کدلته مونږه دی دوی هغه ناسته چې کومه پریکړه سوی هغه 824 میلیون ډالر چې د افغانستان لپاره مشخص کړي دی غوړ چې اجل افغانستان ته چې افغانستان د خلکو بشري عزت و ډیر خراب اده وخیند افغانستان تر اولیږي په اقتصادي برخه کې مونږه د طلبه کویو خپریکړه کړي افغانستان سره چې هرڅوک کومه کوي او د افغانستان د خلکو د افغانستان د ملت لاس نیوای کې یو د افغانانو لپاره فقر او لستون ظلم او مشکلات سره الله سګری وان دي ور سره کومک کوي مننه کو خدای دې وکړي چې دغه مرست نور هم زیات شي خودی اقتصادي ستونزې د حل لپاره تنا بشري مرستي افغانستان لپاره بسنه په خو هم نه وکړي د تقریبا 5 چالويخ کال کېږي افغانانو سره د مرستي بشري ولي اوس هم کفایت نه کوي ولي د یو لندي مودې لپاره د افغانانو د لاسنوي په توګه امکان لري چې اوس او یوک مورده دیګ هم کې د 60 بو اشاره شوده یي است کې کشورها غوفتن میخواهند بو مردم افغانستان تعامل وکنن خو هدف دلته دوی غواړي چې په افغانستان کې د افغانستان له ملتنه استفادہ وکړي دلته غواړي یعنی دلته ملت دی دولت په مقابل کې کی راپورته کیږي ملت غواړي چې دولت په خپل ملت مندي وټکوي کله چې دوی د بشري مرستې کو خبره کوي یا د خیره بنسټونو همکاري دلته مطرح کیږي د دی افغانانو زهنه د افغانانو فکر د خپل ځان تاړه وي چې په داسې صح شرایطو کې امارت اسلامي یو سنئ نظام ناتوان ده د افغانانو لاسنیوي نسې کولای هم د نړيوال دي هم د امریکایان دي چې په دغه سې صح شرایطو کې د افغانستان د ملت لاسنیوي کوي دلته یو رقم نظام یا, یا ساسون د سوال لاندې راولي او د خپل ارزخ د خپلغه مسولیتونه ورخې چې منګه رحمانی خوب در این نشست وعده داده ای کشورها که 842 میلیون دلار از بحر رسیدگی به وضعیت استروری بشر دوستانه را با افغانستان کمک میکنند یعنی هنوز مشخص نیست که چه زمانه به اساس کدام میکانیزم و اینها ولی اهمیت این کمک ها را شما در شرایط فعلی چگونه به بررسی میگیرید سپاس از شما سلام خدمت مهمان گرامی و خدمت بینندگان محترم تلویزیون شما در رابطه به کمک هایی که تعهد شده در نشست بروکسل اگر وقت باشیم یک مقدمه در رابطه به کمک ها میخواهیم که یادآوری بکنم کمک ها بعد از سال 1950 بر افغانستان سرازیر شده با های مختلف که تا 1980 این کمک ها به شکل معاونت بوده و بعد زو در سال 2001 همچنان یی کومکاو بر افغانستان به شکل انکشافی کې برش آفیشل یعنی کومکایاست کې به شکل آفیشل ډیولاپمنت ایډز برش میګند کینه شروع شو دلې متاسفانه کې ازې استفاده مؤثره د گذشته صورت گرفته وا د دې دو سالي کې په نامو مختلف خصوصا په نامه کومکای بشردوستانه بر افغانستان په پلاس راځیر مېشه چې د حدود تقریبا په اساس هماره کې سيګار نشي کړده بوت 11.11 11.1 مليارد ډالر د دو سال کومک شوړه بر افغانستان قابلیت یادوري است چې په دې کومکو میتونه کې بر افغانستان در کوت امداد بتونه کې ام موفید باشه و درد مردمه مثل یک مسکن واری دوا بکنه ولی در بلند مدت نمیتونه که ای کمک ها چاره مردم افغانستان باشه یعنی میگن باید کمک های باشه که در از او کمک ها در بخش پروژه های زیربنایی و اینها استفاده شود دقیقاً تو کمک های مقطعی دقیقاً سرمی موضوع میخواستم بیایم کمک هایی که صورت میگیره به شکل ازی است که ما اصطلاحی که افغانستان بسیار عام است و مایه خوردن و مای گرفتن است بر مردم افغانستان خوبتر است که کمک های صورت بگیره که به شکل ایزی باشه که تا بتونن که کارآفرین ساز شوند یعنی کاریابی را ایجاد بکنند تا ای که ما در یک مقطه کوتاه مثلا سیلاب در افغانستان شما دیر نافت های طبیعی آمد در این یک حالات میتونه که یک درد مردم دوا بکنه ولی در بلند مدت کمک ها به این شکل قسمه که دوست ما گفتن هر کشور اهداف خود به دنبال کمک ها دار و بیشتر شما یادواری کردین که اینا تعهد شده البته قابل یادواری میدانیم که در گذشته هم در مدت 20 سال بیشترین کمک ها تعهد شده بود نهی که پرداخت شده باشه که بعضی دوستا به این فکر هستند که بسیار پول بر افغانستان آمده البته زیادتر از این به شکل تعهد بوده نه ای که به شکل عمل پرداخت شده باشه بنابراین اگر ما بتانیم مثل ازی که اولین بار البته بانی کمک ها قابل یا دوری را میدانم که بانی کمک یکی از عالم امریکایی به نام الفرد مارشال بوده که بعد از سال 1950 کمک به نام کمک دوستانه فریندی لی برش می گفتن بر اروپایی کمک کردن و حتی به کشور جاپان که اروپا که از کمک ها استفاده بکنه و خود را فعلا خصوصا کشور آلمان توانست که در اقتصاد ردی و مسیح جهان خود را بسازن از طریق این کمک که از کشور امریکا صورت میگرفت در اوزمان یعنی به نظر ما هر نوع کمک ما ستایش میکنیم قسمی که شما بیشتر گفتین ولی اگری کمک ها به هداف مشخص معینه که او عبارت از ساختن زیربناها از ساختن در استحکامیت حکومتداری استفاده شود و خصوصا در قسمت شفافیت پروسی ثبات و ثبات خصوصا اقتصادی اگر استفاده شود به نظر ما این بهتر است از که به شکل بشردستان دوستانه باشد تشکر ولی آقای وردک شما روابط امارت اسلامی را با اتحادی اروپا چگونه به بررسی میگیرین فکر میکنین اتحادی اروپا چگونه اگر افغانستان را به نفشان میداند زمو په نظر ګوري مونږه کله چې د اروپا بحث کوو یا د غرب بحث کوو په مجموع کې د ټول چې دی اغه په کُل کې مونږ له دوی سره اغه دی ارزښتی خبره کیږي چې ردی دولتونو یا د حکومت داري خبره کیږي یا د حقوق بشر خبره کی منګه په کُل کې دغه سازمان سره ستونزې نه لرو مشکلات نه لرو ولی په جوز کې مونږ له دوی سره په ارزښت لحاظ منګور سره په ټاکار کې چې د مثال په توګه کوم حدود چې په افغانستان کې تدبېقيږي حدود چې دلته عملي کیږي هم د نړیوال وای چې دا د نړیوالو ارزښتونو خلاف خبره ده ځکه هغه حدود چې الله تعالی ویلي چې ما احکام په تولنه کې په جامعه کې باید تدبیق شي ولی دغه خبره بیا نړیوالو لپاره برعکس نه غواړي چې یو څوک په ماځر کې بایداغه ته جذا ورکړی چې هغه من دي حدود یعنی په مجموع کې مونږ د حقوق بشر خبره کوو مونږ حقوق بشر غواړو خو په سرنګي غواړو په طریقو پر وښ په دوکه یو څه هغه راستنی خو هغه هغه غوار... ګوري کله چې مونږ وایو نړیوال سازمان یا نړیوال منشور یا هغه ته د امارات اسلامي ورتګ یعنی په هغه کې مدغم کېدل هغه قوانين په ځان منل دا په دی معنی ده چې بیا ته د غشنچ وسته د پیقه تبيان نشي کولای زکه بیا تاغي خپل واجدادي نړيوالو نورمون نړيوالو منشور خلاف عمل ده نقطه الت داخلي مجبورہ دا شایبه نه کاله ته نه داخلي له دوسرے ټکر را منست <applause> <applause> نو کی نووس د منګش مشکل لنړيوالو سره په دغز ارزوختونو کده د دین निजामونو په ناویت کده په دموکراسي کده یعنی دغستونځه تاسو مونږ سره کیننو چې هغه د مونږ ارزوښتونه ځانته تعریف کړي زمونږ ارزوښتونه ته احترامو ک بل ایتھادی اروپا چې ګوني افغانستان را به نفع ش ميدانه در شرایط فعلی هغه دغه غواړي چې په افغانستان کې کم د حقوق بشر خبره چې دوی کوي چې پنړی کې د دی دیموکراسي خبره دا چې دوی غوړي ال ته تدبیق سي په ټوله اروپا کې ورته معلومه ده د بیان ازادي چې دوی خبره کوي چې کفر دي دي حقوق بشر دي یعنی هغه ازادي چې دوی په قوانینو کې ده هغه غوړي چې په افغانستان کې هغه سي د حکومت ناویت به د دیموکراسي یادې دی انتخاباته لاره به نظام دلته رامنست سي راتلون کې حاکم چې څوږي هغه به د انتخاباته لاره راسي باید د ملت اراده باید په د کې تمثيل سي یعنی ملت ټول ملت باید د انتخابات رای ولری وکولې شغوی ته حقوق ورچې د خپل رایې د خپل دزاین په انتخاب کې خپل رای, دی خپل دی خپل رای استفاده نه استفاده اوسي یعنی دغه موارد چې نړیوالې لاغوانستان نړیوالې وسنې نظام نړیوالې نو دغه موارد کومګل نه لاغوي سره امارات اسلامي په دمه بحث کړه دا تروسه هغه څه چې د دوړو غوښتنی دي د دوړو پشنهادو نه دي موافقه ته نه رسیدلې او دغه به دوام لے۔ اخوی رحمون چېقدر مهم است تعامل په اتحادی اروپا از طرف امارت اسلامی؟ به نظر ما یعنی نه تنها با اتحادی اروپا هر کشوری که اتا در منطقه ما چون موقعیت افغانستان از نظر جیوپلوتیک و همچنان جیو بسیار مهم است و نقش اساسی خود بازی میکنه خصوصا در منطقه و بعدا بر جهان اگر این ما در نظر بگیریم شما ببینید که وضعیت دنیا بگونه است که هر موضوع از نظر اقتصاد قابل باس است و مورد باس قرار میگیره حتی اگر کشور چین است حتی اگر کشور امریکا است هر کس بر منافع اقتصادی است تا بتونند که منافع سیاسی خود آنها از طریق منافع اقتصادی خود تامین بکنن و او را به دست بیارند بنان تعامل با کشورهای اروپا و خصوصا با اتحادیه اروپا میتونه که امارات اسلامی را در قسمت به رسمیت شناخت شناختن کمک بکنه بتونن که یک مجرای نوی نبرینا باز و بتونن که از او طریق خواستهایی که دارن او را بتونن که اینا برآورده بسازن و به اهداف خود برسن البته قابل یادآوری است که هر نوع کمک هایی که صورت میگیره و هر نوع مادرات سیاسی که انجام میشه در از او اهداف مختلف از هر کشور است این موضوع ما قسمی است که ما چطور میتونیم که از این قسم نشست ها به نفع خود استفاده بکنیم چون چوکی افغانستان میدانن همیشه خالی است در این گونه نشست ها چطور میتونیم ما استفاده بکنیم شرایطی را که در تعامل البته بایدی اروپا شرایطی را که اونا وضع میکنن قسمی که پیشتر مهمان برنامه ما یاداوری کردن ما باید شرایطی را در نظر بگیریم تا بتونیم که اون مسئله بوربورت برد ما باید در میان بریم نهی که مسئله باخت باخت او باشه وقتی که موضوع بوربورت میاد در میان ما باید بعضی از ارزش ها را ما باید قائل شویم و بعضی از ارزش ها را ما باید بپذیریم تا بتانیم که این روندی که به کندی روان را بتانیم که تصریب بسازیم و اهدافی را که ما در دا نظر داریم او را بتانیم که برسته ولی اتحادی اروپا قسمی که آقای وردک به او اشاره داشتن اینها حتی میخواین که در بخش های ارزشی باید امارت اسلامی تعامل داشته باشه مثلا یک مورد را که آقای وردک اشاره کردن تنبه بدنی است که در اسلام حکم شده خب مثلا قصاص مثل تنبه های بدنی دیگه ولی اتحادی اروپا خب برعکس از زور حقوق بشر میدانه و اجرای مجازات را اینها نقض حقوق بشر میدانن فکر نمیکنه نمیشه با اینها بازی برد برد رقم به نظر ما هر معادلاتی که انجام میشه در مقابل از او خطای سرخ هم وجود داره امه. که او ارزش هایی را که پیشتر میمان ما کردن ای ارزش ها میتونه که بر ملت افغانستان بر مردم افغانستان که اینجا شریعت قانون شریعت تطبیق میشه او میتونه که خط سرخ باشه و ما از او نگذریم ولی مر مسائلی است که باید ما را تفهیم بکنیم که این ارزش ها است قابل تغییر پذیر نیست دارد. و میتونیم که در بحث به جای بکشونیم که دو نفع دو جانب باشه ما بادایی که ما بحث سر این موضوعات بریم مثلا با اتحادیه اروپا چی شد با باور شما که خب بازی برد برد باشه خب یگانه مثالی که کلانتر ما میتونیم صحبت بکنیم موضوع مبارزه با توریسم بین المللی است که همیشه اونا از این بابت اونا تشویش دارن مو امارات اسلامي میتوننه كه ازي مشرا چون در قسمت تضمين اهميت كې كې از اهداف بزرگ همکشپراست امارات اسلامي تا نسته كې دي خوبتر به دروشه اي قسم مسايله ميتونيم كې ما مطرح وکونيم ما ميتونيم كې در همكوري چون موضوع توريز نه تنه موضوعي كې منطقې نسبتا بلکې فراتر از منطقه استي موضوع ما ميتونيم كې دې قسمتا به وونه انکار بشو او کمک وکونيم اي شرایط ميتوننه كې ما را وادار به وي بسازه وونه را كې همي موضوعاتي را ما ميخايم اور به وزير درست خیلی سپاس گذار ولی بله آقای وردک با باور شما امارت اسلامی چگونه سیاست را باید در پیش بگیره در برابر جامعه جهانی و مخصوصا کشورهایی که با امارت اسلامی به گفته شما تزاد فکر داره و تزاد ارزش هاست میان امارت اسلامی و او کشورها زمان نظر یه خود داوست یکمی ستونزی پاوانستان که موجودی دید کچیرته منغو غاړو د قران د حدیث د قیاس د اجماع او د فقې پرانا کې یو شرعی قانوني اساسي رامنستکو پاغه کې زمونږ سره او شنه خطوت خارجي او داخلي پالیسي پکې واضی وسیږي د خلکو ټول د ژوند کوم حقوق چې د تعلیم برخه د کاغه د حقوقو د بشر برخه یعنی ټول باید په دغه حقوق کې تعریف شوی نو دا مثلا مونږه کولای شي چې په داخله د دا افغانستان کې یو په جو... جوز کې باید ملګری ملتونو زمونږه په ارزښونه چې هغه اسلامي ارزښونه په د کې باید مداخله ونه کی ولی په کله کې مونږه ور سره کولای شي تفاهم وکړو چې مونږه د خوځو حقوقه تقايلاستو اسلام هم ورکړي شریعت هم ورکړي ولی په جوز کې د هغه د احکامو تت... په تدبیر کې باید نړیوال په دغه کې مداخله ونکې <متبخ> نو په دغه صورت کې مونږه کولای شو له نړيوالو سره جوړ شوو نړيوالو سره د خپل غشنو سره کرخي ورته تعریف کو نو هغه وقته غیبم بیا تسمیمون سيټي مونږ سره په کومه برخه کې تعاملات کوي او په کومه برخه کې مونږ سره محتاج دروست <متبخ> بفرمایو <متبخ> <متبخ> نو دوه مسله ګوري د مونږه داخلي ستونزې د نظام نویت د نظام تعریف د نظام سرپرستی داغه همغه ستونځي چې باید تلس بل منګه په خپل افغانستان کې ټول افغانان چې اغه مخلص خلک دي او اغه معتقد خلک دي افغانستان ته متحد خلق دی په مختلف احزابو کې دی ولی په افغانستان په وایرانی کې دی افغانستان په بیسوباتې کې کار نه دا کړی لاسوهنه نه دا کړی ولی غواړي چې په افغانستان کې کارو کې د دی دویل فکر نه د دی دویل انرژي نه د افغانستان د دولت د استحکام لپاره د دولت د تداوم لپاره د دی دویل انرژي نه باید استفاده و شي د امدغه اسلامي نظام ل چتر لندرا ټول شي او خاص د افغانستان لپاره دی افغانستان د ارزښتونو لپاره افغانستان ملت لپاره کار وکړي بله اخوی رحمانی وضعیت فیلی به عنوان یک فرصت دانستنش از طرف امارت اسلامی و با جامعه جهانی به هر نام که است وارد تعامل نشه فکر میکنین چه خواهد شد ببینید یک گزارش بانک جهانی نشر کرده بود دو گزارش سوالی که شما میگین این موضوع مطرح بس شده بود و قسمی بود که اگر امارات اسلامی افغانستان به رسمیت نمیشه ما کدام راه را باید پیش بگیریم اونجا واضح بود که باید ما از منابع داخلی باید استفاده بکنیم و سر منابع داخلی باید کار شود و این تجربه را کشورهای مثل کلمبیا و همچنان کشورهای امریکای جنوبی مثلا ویتنام خود کشور چین چندین سال اینا تحت تحریم پیش رفتن و بالاخره توانستن که در اوج اقتصادی که پیشرفت اقتصادی که فیلن دارن اونها در خود رساندن یعنی اول خو کوشش به با باید شود که ما بتونیم که با جامعه جهانی تحمل بکنیم قسمی که میمان بردامی ما یادوری کردن در بعضی از مسائل است که مسائل بسیار جزی است و مسائل داخلی خود کشور است و این خط سرخ امارت اسلامی هم باشه ده. و از ملت افغانستان هم هست که در نباید مداخله شود در مسایل دیگه ای که میتونه که او سرنوشت ساز باشه در تعامل با کشورهای بین ما میتونیم که او قسمت ما هم بعضی از موارد بپذیریم و اونا هم باید شرایط ما را بپذیرند اما در کل اگر ما تماما درها برای ما بسته شود افغانستان شما میفهمید تحقیق صورت گرفته بیشتر از 3 تریلیون دلار ما منابع داریم در افغانستان که منابع مدنی است ما میتونیم از منابع خود استفاده بکنیم و بتونیم که از این منابعش به شکل استفاده بکنیم و زیر ساختای خود را ایجاد بکنیم و وقتی که کوشش بکنیم که از کشورهای منطقه خود شروع بکنیم از از همسایگان خود شروع بکنیم همین که ما میگیم افغانستان چاره آسیا است واقعا این را به چاره آسیا تبدیل بکنیم <applause> وقتی که ما توانستیم این موارد را انجام بدیم خود به خود ما میتونیم پلر به پلر زینه به زینه میتونیم که با کشورهای دیگه هم این تعامل خود را به شکل اصولی و روابط به است با شکل بین ما او را میتونیم که یعنی در داخل بوت قوی شوب دقیقاً دقیقاً شما ببینید که کشور چین دوازده سال این مشکل داشته همین رقم کولمبیا را بر شما یاد کردم که بیشتر جنگ بوده ویتنام نام خودش در این مسائل داخلی بوده جنگ داخلی در دا اونجا وجود داشته یعنی کشور هایی است که این تجربه را داشتند و ما هم انوز 3 سال تقریبا سه سال است که می‌گذره ولی تانسته هم امارت اسلامی افغانستان تا جای مثلا از نظر اوائیت اگر شما ببینید اولین بار است که یعنی در سه سال میشه که ما بودیجی خود از منابع داخلی تامین میکنیم خودش یک دستاورد کلان میتانه باشه به با ای شکل هدف ما ا ت ک نظر ما ای است که ام, تا کی ما به کمک های بینالمللی و جامع جهانی ما منتظر باشیم و تا کی به او اعتکاع بکنیم تکیه بکنیم هر قدری که ما بالای خود کار بکنیم مثل که پیشتر دوست ما فتن ما داریم در دا اینجا افراد داریم که مختلف داریم که هستند در افغانستان که نه در گذشته و نه در حال در مسائل مختلف اینا نه دست داشتن و ولی آرزو دارند که کار بکنن با ملت اسلامی افغانستان و آرزو دارند که در استحکامیت حکومت کار بکنن تغییراتی را بیارن نظریات مختلف دارن و خوب دارن ای بتونه که افغانستان را به طرف شگفایی و خود کفایی برسانه بناهن ما میتونیم که از این مشراها از این برنامه های مدوان استفاده بکنیم و افرادی که واقعا از در افغانستان و هستن حس و تندوستی دارن ما بتونیم که به خود اتکا بکنیم و همین رقم پیش برین تا بتونیم که به دنیا نشان بدیم که ما نه تنها که از منابع با منابی داخلی خود میتونیم بلکه که اگر کمکی هم صورت می ګروړه بدیدي قدرวิน کړي بله او کوي ورته کوب میډان نشسته متعدد برگزار شوې در هفتهҳои گذشته پیرامون وضعیت افغانستان و خب نشسته دوهم در راه است نشسته سوم دوه قرار است برگزار شوه پالیسی کې امارت اسلامي در پيش بيګيره در برابر نشسته ها به بارش موچی است خب ما مخ کې درته ویل چې دغه زنې غونډې چې د رقابتي غونډې دي دا په د معنا کچیرته د فارمټ یا د مسکاو د فارمټ غونډه تر سره کیږي په د کې شرقي بلاک ډیر کوشش کوي چې امارات د اسلامي لوقیات او موقعیت سره د خپل د نفي په خاطر یا د خپل د منافي او لپاره د دوی نه استفادہ وکړي او کچیرته بیا په دوحه کې غونډه تر سره کیږي یا په بروکسل کې تر سره کیږي نو غربي بلاک کوشش کوي چې دلته د افغانستان لوقیات او موقیت څخه د خپل د ګټو پر اساس تصمیمګيري او کې خپل ځان ته یعنی دغه غونډو کې یو رقم رقابت موجود د افغانستان په اړه من یو کوشش کوي چې د ترهفته منګلاره بولته خود د درې قانونو په راہیسي امارت اسلامي تروس یو خاص پاراوند نه دني ولای چې دا وس غرب ته لاړ شي او که هغه سې ځانه به طرف نه ولای ک چېرته مسکو کې د فارمټ غونډه کې د غډونو کې په ایران کې غډونو نه کې په دې غونډه کې او زره نه غواړي چې په دوه حکیم غډونونه کوي یعنی د غواړي چیزو استقلالیت لار په غوند کې څرګندوي په کې تصمیمګریونه اوسيږي په معنا دار غوندینه اوسيږي نو امارات اسلامي حق لري چې په خپل وخت زاین کې غو نمایشي غونډې دي د امارات اسلامي پراتک سره د ن پیغم چې وسلوڅو غوند تقریبن ترسر سوي دي خو هغه تصمیمګری هغه ستونزې چې د افغانستان د ټولنې د افغانستان د واقعیت په توګه دلته ملت ورسر الله سوګري وان د خلک ورسر الله سوګري په دې غونډه کې تروسه تصمیمګيري نه د نولسوي یا هغه مشخص دریض نه دی غرب معلوم دی امارات اسلامي په اړه نه دی شرق معلوم دی خلک سپاسګزار حضور ته مېهمانونو ګرامي ما ان ترتیب مې رسېم با پایان برنامه یې نن ورځ در ټولو موږ وخت پر همې شماخت